پرات بانا یار دلام د بانا دا پس خوږی گتل هر وقت کزړه بانا دا پس خوږی گتل هر وقت کزړه بانا کو کی پرات بانا یار دلام د بانا تاسو یو اساسي خدمت وکړئ. دا هغه ورور چې دی ورور 15 شهیدان ورکړي دي او دغه کور هم په مکمل شکل تخریب شوی دی چې باید دوی سره ډېره زیات همکاري وشي. مننه. چې هغه تقریبا مکمل کور تخریب شوی ده، حتی یو کوټه هم پکې روغانه ده او شهیدان یې هم ورکړي دي. دغه کلی داسې لږ ساحیه نه لري ده چې هغه ته رسېدګي ډېره زیاته نه شي کولی، نو هېڅ داسې خیریه فاونډیشن یا دولتي کومکونه نه دي را رسېدلي. که را رسېدلي دي، هغه په ډېره کمه پیمانه را رسېدلي دي. نو موږ نن د یونیورسل خیریه فاونډیشن لخوا نه د دوی هرې کورنۍ سره لس زره مرسته، او انشاءالله په آینده کې موږ غواړو چې دوی ته یو سرپناه هم جوړ کړو. مهرباني.